बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहज़ाब हस्ता तहरीक तालिबान पाकिस्तान तर्जमान मौल उमर अगर तहरीक ची एक कबाइल पस्तबानी अवजल म्यास तरागले दी और बदे की तमाम मुजाहिदीन और तालिबान दियो क़ियादत दलांदी की उपयोग सब की जिद अगे तरफ ना यो तर्जमान पर हस्ता सर मुखातिब मौल सब तबदा मुनासिब गणी शिदाल कैद और तालिबान जुदा जुदा वजूद लरी कना देवरा बतिया जनाब बुनियादी मसला दार है तालिबान कुरन वजूद तरागली दी और अलकैद वजूद तरागली दा नो दायो नजरिया दा नन तालिब हम दुनिया की ओ नजरिया जोड़ा शविदा अलकैदम पर दुनिया की ओ नजरिया जोड़ा शविदा अलबत् पहर नुम चिसो कार कई नो दागई मकसद यो दे चागद अलाई कलिमतुल्ला द पारा मुजाहिदी आगद मल्क पर हर हिस्सा की ची हुई द दुनिया पर हर गुट की हुई द काफिर द गासिब द जालिम खिलाफ नुकम ची नन बरसर पुकार द तालिबान दी या अलकैद दी दगर टोलो मराम व मकसद ये होते मल जो वक्त ही नाजी कर रहा है जर ओसामा बिन लादेन मौला मोहम्मद उमर से द देव द हुक्म बजावरी द कम हाद पोरतासु पजान मसूल गणई और कवई जनाब दाव करा खबर द ची मुला उमर हफीजहुल्ला शेख उसामा हफीजहुल्ला दागी नन प तमाम उम्मत मुस्लिमा बानी डेर ज्यादा एहसाना थी और आगा बुनियादी एहसान दारे ची नन द जहाद कमर ये ची द प आवामों की प मुसलमानों की खसूसन कबाइलों की पुख्तनों की अरब आजमों की چی دوی تک کمان نصیب شوی در آقا نن دو دوی در وجه نا چی نن دی پا تمام دنیا در مسلمانانو هیروگان دی او دی پا سب پا اول که ولار دی او سمرا چی مجاهدین و طالبان جدو جهد کی نو آقا دو دوی پا قیادت کی نو پا طول امت مسلمان بانی دی دی دوار و احسان دی مولای سب پا باجور ایجنسی کی بالخصوص پا پاکستان که عموماً ستاسو د دې یو میاشت دوو حالاتو ته چې خلک ګوري دی پر سکون روان داسې ویلی کیږي چې دوی امن معاهدې ته رسیدونکي جناب دا خو کاره خبره ده چې دنیا کې خلک جنګونه هم کوي او بیا د جنګونو نه وروستو خلک صلح هم کوي او ناست هم کوي خو زه دا خبره کوم چې موږ کوم جهاد چې مسلح جهاد دی او د الله یو اهمه فریضه ده هغې ته موږ غاړه ورکړې ده نو دا صلح و مذاکرات هم د جهاد یو څه ده نو په دې بنیاد باندې مخکې دا ضروري وه چې یاره موږ جدوجهد مسلح جدوجهد کړی وی او ځان د پام کړی وی اوس د دې خبرې ضرورت دی چې موږ په یو میز باندې کینو په یو ټغر کینو او د وطن او د علاقې دپاره د امن او امان خبرې وکړو او د هغې دپاره یو داسې لار ولټو چې په هغې باندې ولس ته او خصوصا پاکستان عوام ته پرې آرام او سهولت حاصل شي جی دې حوالے سے منگ دا خبر کو چې نن کم اتحاد وجود تراغلې دې نو یو خبره داله چې الحمدلله قبایلو کې مجاهدینو قبایلو غټه قربانی ورکړه دیونو نظرانې وشولې او بیا پاغه کې اهم شخصیات داسې و چې داغه کردار پکې ډېر مخې ولکه مولانا فضل الله شو مولانا فقیر محمد شو او حاجی مصیب بیت الله شو بیت الله محسود شو نو دا یو داغه کرامات به ورته و چې په داسې حالاتو کې نن چې بیت الله سے په قیادت کې او د هغه په نگرانی کې ټولو قوم او ټولو لس مجاهدین خصوصا دا متحد کیږي نو دا د الله پاک یو ډیر لوی احسان دی او دا د بیت الله مسعود اگر کو کم عمر مختصر سړی دی خو د هغه د اخلاص او د هغه د هغې سادګۍ او د هغې پرهیزګارۍ او تقوا اثر دی چې نن ټول قبایل متحد شوي اجی منگا د سپیر په حق لبانی د طارق عزیز الدین چې د کلن لا پته شوې ده نو میډیا چې کله موږ سره رابطه کړې وه اول وخت کې موږ هغې نه انکار کړی وو هغې بنیادی وجه دا وه چې موږ د ډزبندۍ اعلان هم شوی وو او د ډزبندۍ نه وروستو چې کله اعلان شوی نو موږ د ډزبندۍ مخالفت او خلاف ورزي نه ده کړی کومه چې د عزیز الدین طارق عزیز الدین کوم سپیر چې د هغې د غوا کېدلو مسله ده موږ دومره ویلی شو چې یاره دا کم کسان چې ځان طالبان ثابتوي او ځان ته طالبان وایي او هغه د هغې سپیر د هغې یرغمال او د هغې په قبضه کې دی نو موږ دومره شوی دی چې یاره حکومت پاکستان دی د سپیر د بازیابۍ دپاره هر ممکن څومره چې کیدلی شي کوشش دې وکړي او د هغه بازیابۍ دی
دغه کې د ترسره کی او دغه دی آزاد کی په هغه صورت کې چې د دغه کسانو مطالبه حق یو جایز وي. مولوی صاحب په عالمی سطح باندې د جهاد په حوالے سره ستاسو خپل ذاتی نقطه نظر سکیدلی شي؟ جهاد په حوالے سره جناب تاسو ته پته ده چې جهاد خو یو اهم رکن دی، یو اهم فریضه ده، او زموږ پیغمبر څوارلس سوه کاله مخکې ویل جهاد به قیامت پورې. البته مسله دا ده چې نن جهاد کوم په مسلمانانو کې او خصوصا بیا پښتنو کې، بیا زموږ برصغیر کې چې نن مسلمانان په کومه لویه کچه باندې راپاڅېدلي دي او دوی مسلح جهاد شروع کړی دی، نو زه به یو دا ووایم چې د کفر یو طرف ته خو ظلم دی، خو بل طرف ته نن موږ ته دا اعزاز حاصل شو چې د هغوی دا ظلمونه نه وي په عراق باندې، عراق اشغال شوی نه وي، هلته به پیدایان نه وي پیدا شوي، افغانستان باندې قبضه نه وي شوي نو هلته به پیدایان نه وي پیدا شوي، او دغه شان په قبایلو کې دا ظلمونه خصوصا باجوړ کې، وزیرستان کې دا بمبار نه وي شوی، نن به دومره غټه کچه باندې مجاهدین نه وي، دا طالبان به نه وي. نو بس په دې کې د الله حکمت دی چې الله پاک وخت په وخت باندې جهاد ژوندی کوي. نو په دې مرحله په دې زمانه کې جهاد د دغه ظالمانو چې هغه کفار دي، هغه یهود دي، نصاره دي، امریکا او د هغې ملګري دي، نو د هغې د وجې نه موږ ته دومره پیدا وشوه چې نن د جهاد اهمیت هر مسلمان په زړه کې دی او د جهاد جذبه د هر مسلمان په زړه کې دی. موږ سوچ دار چې انشاءالله العزیز نن چې څنګه کفار په یو سب کې ولاړ دي چې هغه د اتحادیانو په نوم دي، او مسلمانان په یو سب کې ولاړ دي چې هغه د جهادیانو په نوم دي. دا فیصله قرآن څوارلس سوه کاله مخکې کړې وه، وقاتل المشرکین کافتن کما یقاتلونکم کافا. الله وایي څنګه چې کافران تاسو سره په یو ځای باندې جنگ کوي تاسو سره په یو ځای وکړي. نن چې کومې دا لړۍ جوړې شوې دي په یو سب کې مشرف او دغه شان بوش ولاړ دی، بیا ورسره مشرف او د هغه ملګري اتحادیان ولاړ دي، بل سب کې ملا عمر او شیخ اسامه او د هغې ملګري مجاهدین لګیا دي. انشاءالله العزیز دا د اسلام آخري معرکه ده، او دا جنگ ډېر سخت جنگ دی، ځکه چې دې کې مسلمانانو د مجاهدینو مهاجر نشته، په دنیا کې یو حکومت د دوی سپورټ او ملګرتیا نه کوي. دا جنگ په نورو جهادونو په نسبت باندې ډېر سخت دی، خو د خوشخبری او بشارت خبره دا ده چې دا جنگ چې دی دا انشاءالله آخري جنگ دی، او میدان یو دی، دا مسلمانان انشاءالله العزیز چې دا میدان وي بیا د مسلمانانو بل تربور دنیا کې نشته دی، بیا به انشاءالله په تمام دنیا باندې د مسلمانانو یو اسلامي سټیج راځي. شاشه تا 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 تا